د حجرې د اهمیت په اړه نواز طاهر صاحب داسې لیکي، د حجرې روایت په پښتنو کې ډېر پخوانی دی. د دوی د کلي مینځ حجره ده، ټول پکې راټولیږي، چې پکې ناست وي خپله به وایي، د بل به اوري. په پښتنه ټولنه کې د حجرې اهمیت څه وي او د ژوند په کومو حوالو خپل کردار لوبوي په دغه اړه داور خان داود صاحب لیکي، د پښتنو په ولسي ژوند کې حجره یو اهم کردار ادا کوي. حجره نه یوازې د ژوند د الغو نه د پناه اخیستو ځای دی، بلکې دا د پښتون دپاره عدالت هم دی. د پولي پټي، د کلي ولس او د کور مالت ته حال احوال ویلو نه علاوه، دلته صرف د دوو تنو نه بلکې کله کله د خاندانونو ترمنځ روغې جوړې هم کیږي. دغه رنګ د واده خادی په موقع هم دلته سازیان او سندرغالي مجلسونه کوي. دغه شان موږ ویلی شو چې په پښتنه ټولنه کې حجره یو مرکزي، بنیادي او ستر کردار لوبوي او د ژوند د پیښو، اخلاقو، معاشرتي او کلتوري هلو ځلو په لړ کې د پښتنو تربیت هم کوي، او هم دغه وجه ده چې په نننۍ زمانه کې د حجرې ارزښت نورم سیوا شوی دی. دویمه اداره چې دا جومات دی، د پښتون قام په حواله دا حقیقت ډېر روڼ او ښکاره دی چې د خپل مذهب سره بې کچه مینه او ژور تړون لري. په انفرادي او اجتماعي ژوند یې د مذهب اثرات ډېر ښکاره او واضحه دي. د ژوند په هر رنګ او هر اړخ یې دغه رنګ ښکاره په نظر راځي. د پښتونولۍ زیاتره قاعدې، روایات او خصلتونه یې هم په دغه رنګ کې رنګ دي او د اسلام سره بنیادي مناسبت او سمون لري. د پښتنو په ټولنیز جوړښت کې د حجرې سره سم د جومات کردار ډېر اهم او بنیادي دی. د پښتنو د کلو تر ټولو لویه، ښایسته او اولنۍ ودانۍ د جومات وي، او د خیل، ټبر او کلی خپل خپل جومات وي. د دې د چلولو او په ځای ساتلو انتظام د ټول کلی فرض وي. پښتانه روحاني او مذهبي تربیت په جومات کې ترلاسه کوي او په درنه سترګه ورته ګوري. په جومات کې مذهبي او روحاني غونډې کیږي. د پښتنو د زیاتره کلو جوماتونه د مذهبي تعلیم او تربیت هم مرکزونه وي، او ټول ماشومان، الکان او جینکۍ ورته په دغه مقصد لیږلی شي. د پښتنو په کلي کې د حجرې او جومات اهمیت یو شان بنیادي او اهم دی، او هم دغه دواړه ودانۍ او مرکزونه د پښتنو د کلو بنیادي پیژنګلو ده. د جومات په اړه پروفیسر داور خان داود داسې لیکي، د حجرې نه علاوه د پښتنو بل د اجتماع ځای جومات دی. که حجره د پښتنو د ولسي ژوند د دنیاوي اړخ پالنه کوي، نو جومات یې د روحاني تربیت روزنه کوي. جومات د پښتنو نه یوازې په مذهبي تعلیم او تربیت کې لاس لري، بلکې د هغوی د ژوند په نورو ټولنیزو هلو ځلو کې هم مهم لاس لري، لکه په خصوصي توګه په مرګ، واده او غم ښادۍ وغیره کې. درېیمه عنصر یې ویمه جرګه. انسان په فطري توګه په ټولنه کې په ژوند کولو مجبور دی، او د ټولنې نه جدا او ځان ته ژوند کول د انسان دپاره ناممکن دي. انسان د ټولنې نه بغیر ژوندی نشي پاتې کېدی، او د هغه حقیقي ژوند ټولنې ته محتاج دی. ځکه خو ځینې ټولنپوهان انسان ته ټولنیز ساکخ یا سوشل انیمل وایي. یوه ټولنه که هر څو مثالي، پرامنه او مهذبه وي، خو پکې شخړې، ستونزې او لانجې ارومرو سر پورته کوي، ځکه چې د ټولنې د ولس فرایض او حقونه، مفادات او زیانونه د یو بل سره تړلي دي، په یو بل انحصار لري او یو بل متاثره کوي. او چې داسې ده، نو بیا د دې نه څوک انکار کولی شي چې په یوه ټولنه کې به اختلافات، شخړې، ستونزې او لانجې نه پیدا کیږي. مثالی او غوره ټولنه په هر حال هغه ټولنه ده چې د دغه ستونزو، شخړو او لانجو د پرامنه، تلپاتې او په انصاف اډانه لرونکي تګلاره حل ولري. په دغه حواله پښتونولۍ د ټولنه مهمه اداره او قاعده جرګه ده. په پښتنه ټولنه کې چې چرته هم وړې لوی شخړې، ستونزې او لانجې سر راپورته کړي، نو د پښتنې ټولنې جرګه د پښتونولۍ د قانون د لاندې په خپله په حرکت کې راشي، او د دغه شخړو، ستونزو او لانجو د حل دپاره لارې چارې لټول پیل کړي. د جرګې مشران یو بل سره کینی او د دواړو ډلو موقف واوري، او ډېر وخت په غور خوص او بحث مباحثه وکړي، او داسې حلې وړاندې کړي چې د انصاف غوښتنې پکې پوره شوې وي. جرګه که هر څه وکړي او هر څومره سخته فیصله واوروي، خو دواړه ډلې احترام کوي، ځکه چې په پښتو او پښتونولۍ کې د جرګې د فیصلې نه بغاوت کول نشته، او د جرګې فیصلې ته سر ټیټول او احترام کول پښتو او پښتونولۍ ده. جرګه یوازې د شخړو او ستونزو د حل دپاره کار نه کوي، بلکې د کلي د خیر ښېګړې او
اجتماعي فیصله هم کوي. په دغه اړه نورالامین یوسفزی وایي چې جرګه ایک طرح سے پختونو کا پارلیمنٹ ہے کیونکہ محض تنازعات کے حل کے لیے نہیں کیا جاتا. گاؤں میں اگر کوئی اجتماعی کام کرنا ہو، فصل کی کٹائی کے دن ہو، اگر کوئی اجتماعی مسئلہ حل کرنا ہو، کوئی برننگ ایشو سامنے آ جائے تو گاؤں کے لوگ جرگہ کرتے ہیں. دیوی جرگی او فیصلہ اکثر د مثال پتوگ د نور و جرگو لارخودن کولیشی او دا غشان د جرگی فیصلے دیوی اگدی مدیل پار یادی ساتلے کیگی. جرگا اکثر پا حجرہ کی کیگی او د حجرے او جرگی پا خپلو کی اکلک تڑونوی. کل کل جرگی د حجرے نا بہر پا فراخ میدانونو کی هم کولیشی. د جرگی فیصلے د انفرادی کچ نواخل تر دیر لڑک کچ پوری هم کیدیشی او بے احترام هم کیگی. دا غشان پا پختونولے کی د جرگی اهمیت ډیر ښکاره او کوټلی دی او چونکې دا یو ډیر نازک مهم او د حکمت کار دی، نو هم دغه وجه ده چې ډیر هوښیار او پوه خلک په جرګه کې شامل وي. هر سړی نه په جرګه پوهیږي او نه یې کولی شي. میلمستیا، د دې خبرې نه انکار نشته چې د میلمستیا خوبی او خصلت په نورو قامونو کې هم موجود دی او میلمه ته احترام ورکول د ډیرو قامونو د کلتورونو برخه ده. خو دغه خوبی او خصلت په پښتنو کې مقابلتاً ډیر زیات دی او طور طریقه هم بدله ده. د میلمه قدر او عزت کول د پښتونولۍ په قانون په هر پښتون فرض دي او دغه میلمه که څوک پیژني او که نه، خو چې میلمه وي نو د ټول کلي میلمه وي. پختون په خپله اوږې کینی خو د میلمه خیال ساتي. د حجرې د نورو مقصدونو کردار سره سره یو کردار د میلمنو خیال ساتل او د هغوی د آرام او خوراک څښاک په زړه پورې بندوبست هم دی. پختون د میلمه دومره خیال ساتي چې یو ځل میلمه یا چاته پناه ورکړي نو بیا په هر قیمت د هغه حفاظت کوي او په یو حال کې هم د هغه د حفاظت نه رستو کیږي نه. میلمه دوستي پختو ده، میلمه دوستی پښتونولي ده. د میلمه عزت نه کول، د میلمه قدر نه کول پښتو نه ده. په دغه اړه هم نورالامین یوسفزی لیکي چې میلمستیا، مهمان نوازی، پښتونو کې یک خوبصورت قدر ہے. اگر پښتونو کې حجره یا مسجد میں کوئی اجنبی مهمان بھی آ جائے تو سب کا سانجا ہوتا ہے. په دې ورپسې ننواتې ده، ننواتې څنګه کیږي او د دې فایده څه ده او د دې سوشل کنټریبیوشن څه دی په یې موږ پوه یو. بیا عزیز ولی ده، بیا مرکه ده. شاهین صاحب ناست دی. په مرکه او جرګه کې فرق دا دی چې جرګه د یو غټ ایشو دپاره کیږي، د هغه وسیع او مرکه لږ د هغې احاطه لنډې وړو وړو خبرو دپاره چې لږ خلک راجمع کیږي دې ته مرکه وایي. بیا تیګه ده. تیګه خودل کشرانو دپاره صرف مشران پرې پوهیږي چې کله د دوو ډلو دوو خاندانونو یا دوو کسانو په منځ کې په څه خبره باندې اختلاف وي نو جرګه منځته شي او هغې ته وایي چې دواړه به په دې کې تر هغې تصرف نه ساتئ تر څو چې جرګې د دې فیصله نه ده کړې. لکه موږ ورته ویلی شو قسم سټی وي د فیصلې پورې، پای کې به څوک کار نه ساتي. بیا پناه ورکول دي. پناه ورکول داسې په عموما وي چې کله د یو پښتون د چا د دوست بل ځای کې څه مسله وشي او بیا ستا کور ته راشي او هغه ته خطرهیي نو ته د هغه د ساتلو د هغه د عزت ته ساتلو ذمهواري والې او هغه ځان سره کینې نو بیا په هغه باندې ګزار شي نو دا په تا ګزاري او خلک په دې وجه بیا هغه ته څه نه شي ویلی ځکه چې مخکې ته یې دې دپاره پښتون هیڅکله هم دا نه کوي چې چاله پناه ورکړي هغه بیا چاته نه پرېږدي. دغه شان بدرګه ده، دا هم د کشرانو دپاره وایم چې بدرګه به یې دې ته وایي چې یو بل کره به پښتانه دوستان خلک تلل راتلل نو جنګونه او د دشمنۍ او پتنې به ډېرې وې. نو که زما کره به څوک راغی او هغه ته به په لاره کې د سزي پورې خطره وه نو زما کشران یا ملګري به د وسلو سره تر یو خاص زیف پورې هغه سره تلل چې هغه یو محفوظ ځای ته ورسي بیا به ته واپس راتلل. دې ته به یې بدرګه وې. په دې کې دوه صورتونه دي. د ډاکټر بدرالحکیم حکیمزي په کتاب پښتونولۍ باندې کې ما کتل چې کله کله به داسې و چې د دې په بدل کې به پیسې اغستې هغه کم کس سره به چې تو، خو عموما به په دې بدل کې پیسې نه اغستلی کېدې. د دې سره خوا ته یو بل بیا دغه دی هغې ته جلب وایي
جلب د حفاظت د پاره نه هغه اسې د میلمه په درناوي کې تر سزي پورې تللي د زنانو احترام په دې خبره نه کوو دا ښکاره دی پیغور نیګیټیو خلک علي عموما خو د پیغور یو ډېر پازیټیو اړخ دی او که دې ته موږ سوچ وکړو نو پښتون د ډېرو بدو نه په دې وجه منه دی چې دی د پیغور نه یاریږي یاره که دا کار مې وکړو بیا به له خلک پیغور راکوي نو په بلا ښه صفتونه په دې کې ځکه دي چې دی د پیغور وجه شاته ورپسې دا یو خطره ده نو دا ډېر پازیټیو شی دی بیا شرم و حیا په پښتنو کې موږ وایو چېره پلانې خو په شرم نه شرمېږي دا زموږ فوکلوري خبرې دي د ډېر سیزونه پښتانه داسې کار چېرته نه کوي چې د هغې نه ده ته شرم جوړ شي او بیا دله څوک پیغور ورکړي نو د پیغور د وجې په ده کې د شرم او د حیا صفت هم موجود دی دغه شان ننګ کول خو دلته صرف په ننګ دومره خبره کوم چې په غلطه خبره ودرېدل ننګ نه دی زموږ په زړه کې دای چې پښتون چې وایي چې زه په یوه یم نو دکه غلطه هم ووایي نو بیا به په یو لنډ نه په صحیح خبره باندې سټېن اخیستل چې دي په صحیح خبره خپل موقف ودرېدل که ستا مخامخ بیا هر څومره زورور سړی ولې نه وي خو چې ستا خبره ټیک ده او د دې نه نه اوړېدل چې دی دا ننګ دی ښېګړه واضحه ده په هغې خبره نه کوم توره دغه بیا د انفرادي خبرې دي د هغې په شخصیت کې چې د پښتوني توره کول مطلب بادر به یې دی ولور د کشرانو دپاره ولور دې ته وایي چې پښتنو په څه سیمو کې اوس هم دا شی موجود دی مخکې ډېر زیاتو چې کله به الک له څوک جنۍ غوښته رشته به کېده کوژدن به وشوه نو د الک پلار مور ته به د جنۍ پلار مور ووي چې دومره لک روپۍ یا زر روپۍ یا سره زر یا څه دا به د الک ګټي چې دی کله په خپله دا راوړي نو بیا به اله واده کېږي تر یې به واده نه کېږي چې سو د دا ولور په خپله کړی نه نو دا هم عموما نیګیټیو دی خو د دې په شا باندې یو بنیادي فلسفي وه او هغه دا وه چې واده چې دا ډېر د ذمهوارۍ کار دی موږ وایو کور کول اسان دي اور بلول ګران دي دا به یې الک ته ټریننګ ورکوه چې ته به پیسې څنګه ګټې ده به مسافري وکړه ده به سخته تېره کړه او دی به د دې جوګه شو چې کور وچلی نو د دې په شا دغه تربیت هم و اگر چې په موجوده وخت کې دا ډېر بد ګڼلی کېږي لوز پوره کول واده پوره کول د پښتنو کرداري خوبی ده د پښتونولۍ څه ده په دې خبره نه کوم بدل اخیستل هم په دې خبره نه کوم دا زیاته واضحه ده بیا چې کوم کلتوري رنګونه دي نو په هغې کې اتڼ د پښتنو خاص کر د خټکو اتڼ بیا د یوسفزو خپل یو اتڼ هم و اگر چې زموږ کشران په هغې باندې ډېر نه پوهېږي دغه شان د رنځور پوښتنه کول د بیمار پوښتنه کول اگر چې په دې د اسلام اثر موجود دی خو په پښتونولۍ کې د رنځور د پوښتنه چې ده دا د هغې نه هټ کر هم د دې خپل یو رنګ موجود دی کوم چې اسلامي رنګ دی د هغې نه ډېر بیل دی اگر چې دواړه د یو بل سره مناسبت ضرور لري